له افغانستان د امریکا له وتلو څخه باندې درې کاله پوره کیږي، خو لا هم د 1,23,000 څخه زیاتو خلکو د ایستلو پروسه په یو ځانمرګي برید کې د 43 امریکایي سرتیرو او 106 نوي افغانانو وژنې په اړه پوښتنې پاتې دي. د امریکا د کانګرس د هاوس اف ريپرېزېنټېټیوز د ريپبلېکن پارټۍ یا ګوند د اکثریت لاندې د خارجه چارو کمېټۍ د نهې یا هم سه شنبې په ورځ د افغانستان نه د انخلا په اړه د اورونې په سر په خارجه وزیر اېنټني بلېنکن د کانګرس د سپکاوي الزام لګوي. سیکرټري بلېنکن ته د څو نیټو وړاندیز شوی و چې هغه څو ځلې رد کړه، نو زه اړ شوم چې له افغانستان څخه د ویجاړوونکي وتلو په اړه زما د راپور موندنې په اړه بحث وکړم، خو سیکرټري بلېنکن د دې فرمان څخه سرغړونه وکړه او له حاضرېدو یې ډډه وکړه. بلېنکن د دې کمېټۍ وپوښتنو ته جوابونه ویلي او وایي، خو دا چې هغه د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلۍ کې په لوړه کچه ډیپلوماسۍ کې بوختي ونه سو کولای د سې شنبې په ورځ په دغه غونډه کې برخه واخلي. دوی نشي کولای د بلېنکن نه په داسې ورځو کې د حاضرېدو غوښتنه وکړي چې دوی ته معلومه ده چې هغه نشي حاضرېدی، په داسې حال کې چې هغه په نیویارک کې د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلۍ کې ګډون کوي یا چې هغه په منځني ختیځ کې د اوربند هڅه کوي. په هاوس کې دننه ډیموکراتان بیا وایي چې دا پریکړه د بایدن ادارې د بدنامولو هڅه ده. په ساده ژبه کې اوایم دا یو سیاسي لوبه ده او دا الزام ښکاره کوي چې د کانګرس د ځواک په ناوړه توګه کارول کیږي. د کمیټې راپور وموندل چې د بایدن ادارې له افغانستان څخه په خوندي ډول د ځواکونو د ایستلو لپاره مناسب امنیتي او نور پلانونه نه درلودل او دا پریکړې د امریکا او اعتبار ته زیان رسوي. جان بولټن چې په ګڼو ادارو کې د جمهوري غوښتونکو د بهرنۍ تګلارې سلاکار دی و وی او ای ته وویل چې د افغانستان نه وتل د بدو پریکړو پایله وه. د ټرمپ اداره له طالبانو سره د معاملې د پیل لپاره د نیوکې مستحق ده. د طالبانو سره د خبرو اترو په مهال د افغانستان د حکومت نه ګډون یو ستر تېروتنه وه، خو بایدن هم چې له طالبانو سره د ټرمپ ادارې د معاملې ملاتړ نه کوي د افغانستان نه په داسې حال کې د وتلو پریکړه رد کړې. په افغانستان کې د بشري حقوقو وضعیت د امریکا له وتلو وروسته خورا خراب شوی دی. د اکیډمي جایزه ګټونکي اداکاري میرل سټرپ د دوشنبه په ورځ په ملګرو ملتونو کې د افغانستان ښځینه مشرانو سره د افغانستان د نن کړکیچ د روښانه کولو لپاره یو ځای ګډون کړی و. نن په کابل کې یو پیشو د ښځې په مقابله کې ډېره ازادي لري. د اوګست په میاشت کې طالبانو په عامه ځایونو کې د ښځو د مخونو او ژغونو په ښکار کولو بندیز ولګاوه. د کېتهرین جپسن لپاره بهشته، تلاش، وی او ای، دیوا، واشنگټن ډی سی.